दाला मंजूर नजर अगर खलक दे चिदचा टोल जुन अल्लाह पाक दखपल याद द पारा मुंतखब करे द चाप जुन की चिद गैरुल्ला याद भी दागद जुन इंतखाब छिदे दादला द पारा न दे। शेख अब्दुल कादिर जेलानी रहमतुल्लाह अलैह जमुंग दा पुख्तानो वर्ता पीरानी पीर से बोले दा दुम्र लोई सड़े तेर शवे दे चिदागद लोई वाली अंदाज जस्ता सुपमख के बयानों लेनिश दागद इलम मकाम जस्ता सुपमख के बयानों लेनिश चे इल्म जाहिरी और बातिनी अल्लाह दत सुम्र लोई वर करे अजीजानो यो इल्म जाहिरी दे और यो इल्म बातिनी दे दामुंगा खलक चीज दा इल्म जाहिरी किस पबो पोर इतली दे इल्म बातिनी के तासुसलग अख्वारी और मजालों को नुब्याब दबने तमाशे इंतजारों न कई कपदग खाइस्त बांधे खबर शोई नुब्याब बल हुसन तवनु गोरे रहमान बाबा वही पखाइस जमा दयार न दी खबर सो पखाइस जमा दयार न दी खबर सो खबर शिप्रे बन दी दगा दर सो बल हुसन तबाउ न गोरे शेख अब्दुल कादिर जेलानी रहमतुल्लाह ले जुमे और अजवा द बगदाद पजामे मस्जिद की तकरीर को लो दायाती हुई कि सुबहान अल्लजी असरा बिअब्दी ही लैलम मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सा पदी आयात के अजीजानु द्री सीजू नरागली यो लफ्ज सुबहाना दे यो लफ्ज असरा दे और यो लफ्ज अक्सा दे दे आयाती करीमा की अल्लाह द पैगंबर अलैहि सलाम द मेराज बयान करे दे छे दे पुष्प के मां आसमानों नो तबोतले हो उलमा लिखी चे द लफ्ज़ सुबहाना पे इब्तिदा के वल रौड़ो अल्लाह पल तकदीस और तत्हीर वाले बयान दल तद सुबहाना जरूरत सो उलमाए मुहक्किकीन वाई चे लफ्ज सुबहाना दाए ज़करा उड़ चे द रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेराज लो बांधे इल्जाम लगे दले हो चे दादे चे वही चे जिस्मानी तौर आसमान ततले मा दा खबर रिश्तिया न दा दा पखूब के बचर तले नो अल्लाह हुए च सुबहान अल्लजी असरा संग
ده چې الله د ټول عیوب نه پاک ده د ټول عیبونو نه الله څه شه ده دغه سی تو خپل محبوب د ټول عیبونو نه پاک پیدا کړی ګوره چاته چې الله داسې جسم ورکړی چونکی پیغمبر د هر قسم نجاست نه پاک و نو مچ هم نږدې نه ورپرې خو چې په بدن یې چرته ګندی و بدن مچ خپرے دا جلال الدین سیوطی نے کلی دی چپ خواب سڑی دشپے د کوٹے نہ بار وتل چی دی داخنی نور کوٹی او دسماتی د پاره به پخوا لوخه خلکو کوټکی کې خوچه ور کوټه او دسماته ورشینو لوټکی بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو وین زوا اغه ته یو ورځ وی چې ورشه غزما کوټکی غ لوخه چې پروت ته غ بار توی کا اغه ورته وی چې سه بغت څه شهو الوخی که خوبوی ما دا خیالو که چه دو بودی اخو ماغوز کلی حضور علیه السلام ور تو فرمایل چه کار دی بی بی غلط کرده ده چه بیا دا سیو نکی خوزا ستاد اوو پشتو نبا چه پیدا کیگی نو دخلی نبی دا مشکو دا عنبرو خوشبوی زی د چاچه ور کوټه او دسماته داس لوی قضا حاجت پټولې زندګۍ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چالي دلې نه ده د ابو داود په ابتدا کې راضي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قضا حاجت تتلونو اب عدل فز راضي غالبا ډېر لره بتلو ډېر لره التبا چه ده پنایه سشه نو نو بوٹو تا بای پلاس اشاره اکڑا نو ده بیابان بوٹی با ٹول رالا و دنه بای گیر چا پیر پنایی اکڑا قصیده برده والا خپل شیر که ده طرف تا اشاره کرده چه جاءت لدعوته الأشجار ساجدة جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم اے زما محبوبا تاغ هستی جستا دا گتی پا اشارب بوٹو بیخ پورا منڈی والے او در نبی پنائی جوڑو قضا حاجت بچوشو زمکی بد فلش کار کولو لاندے با ختم شو چالی دلی نو پٹول زندگی داداغی ذات اقدس نو سبحان الذی کی اشارہ دا دی خبر تا چه سنگ زما ذات دا طول عیبونو نا پاک تے دغس زما محبوب هم دا دی عیب نا پاک دے چه دا کم الزام پی تاسو لگو دا پا خوب کی او سڑے چرتا بوتلل دا صفت ناقصہ دے او دا اللہ ہر صفت چی دے اغا کامل کامل
ہر سی نو پخوب کے بوتلل صفت ناقصہ دے نو اللہ ہوئی چے زما ٹول صفتو نا کامل دی زچ دے کم صفت بیان کوم نو آغا صفت کاملہ دے ما خپل محبوب روح یواز اسمان تن دے بوتلے بلکہ دے جسم میں بوتلے بیاور پس اسرا د شپې مې بوتلې دلته یو بل اعتراض دی چې دا معراج د شپې ولې وشو په کارو چې د ورځې د خلکو په مخ کې په بوراق سور کړی وی او اسمانونو ته یې بوتلی وی نو چا به انکار هم نه کول داغی جواب کئی چھے نا دا معاملہ دا پیغمبر آسمانونو تا بوتلل معاملہ دا عشق وا او عشق چھے دے اغا خکارشینی اب پٹوی او شپچ دا اغا پرد پوخ دا دا عشق دا پارا اللیل للعاشقین سترن اللیل للعاشقین سترن شپ دا عاشقانو دا پارا دیر لویا پرد دا نو دا مامل دا عشق وا زک دا سفر پا بیا لیلن پکی راغلے دے لیلن کی علماء وی چی دا تنوین دا تقلیل دا پارا دے اس تنوین بتا سو سکی جنی تنوین پی جانے زوانی مار گا ناس خب زمان پا دی اخلا کیا را جو ما او پا خبر نا پوئے گی اس پا دی زمرم مرم چی زمون دا ملک دا قوم دا سی شیر ہے چی خالی آواز آوری چی دیت سوئی پوئی گی نا پتہ ورطا نا لے اس پدی خو اہل علم پوئی گی کا نا چی دا تنوین لیلن کی دا سمر دا خون شیر تنوین ویلشی دے دو زورونا دو پیخونا دو زیرونا دیتا تنوین ہوئی نو لیلن کی تنوین راغلے دے دو زورونا دی پی دا تنوین پا عربی دنیا کے دے تقلیل دا پار رازی نو لیلن کی تنوین دا تقلیل دا پار دے سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا نو لیل طولش پیتا ویلیشی کی دیشی دلتا دا اتراز کی دیشو چی دا مزل طولش پشوی طولش پروان نو اللہ ہوئی چی نا تنوین دید پار روڑو چی دا سفر دا شپی شوی خو دا شپی دا سترگو پر رب کی یو یو قدم با دا بوراق دوم را پریواتو لکا دیدینا چی پا سترگو اسمان خکاری
یعنی دزمکی نا یو قدم چی دے دا پا اول اسمانو او دویم قدم پا دویم اسمانو دریم قدم پا دریم اسمانو سلورم قدم پا سلورم اسمان پا وہ قدمہ کی وہ اسمانو نا تیشوی دیو یو قدم با دیو سیکنڈ تو تاسو خیال رہا نلائلن کی تنوین دے دا پارا دے چی دستر گو پا پڑک اس دا سفر شروع شوے دا کم زینو دا مسجد اقصان دا اغا جماعت نا چی کم جماعت نن دا یہودو پا قبضہ کی دے د اسرائیلو پا قبضہ کی زمون قبلہ اول چی دا اغا مسجد اقصاو نو قبلہ اول مسجد اقصا دا یہودو پا قبضہ کی دے او قبلہ دویما دا مکی کعبہ چی دا اغا دے وقت کی دا امریکی پا قبضہ کی دا فی الحال دا امریکی فوج چی دے اپ مکہ کی پروت تاسو خو اس بیا حج لا دغا روان دی حجیان پا دے روجہ کی عمرے لتلی دیر شیط لے اس حج لا روان دی اسے بسلو لین دین دے سوک درم حج لروان دی سوک سلورم لروان دی سوک پا سرکاری وفدونو کی روان دی دا سرکار دا سی دا دی دا پلار دی یا دا پاکستان خزانہ دا سی دا سرکار دا پلار خزانہ دا چی سوک خوخی نو آغا حج تبلیگی دا دا نواز شریف ملک دی یا دا غلام ساک ملک دی یا دا صوبائی گورنل ملک دی چی سوک خوخی نو پا وفد کی حج تبلیگی او چی لیگین بیا دا غور غور لیگی چر تا مور مڑے پلار مڑے رونی نی وہ چابڑی والا چی رازہ سپیرہ دے چی حج تیو لیگی دا غور غور لیگی خدایان بے خوبا سا دا دین خم لک سبق والی کن چی پدی پینزہ سلویخ کالا کی دا سڑی دا زوی حکومت اڈو را غلے ندے چی تا سولی دا چی دا خدای خبر چه ده کم کم زیه تاسو زم پی جنمم نا تاسو خپل کلو کی چر تولی ده چه ده سی مور مڑه پلار مڑه چابڑی والا بٹ والا جارو والا ده پلار چه کاغذو نرا دنگی را طوله یا خرسیه ده چارا نیوله یا حکومت ورطویلی چه رازه چه حج تا دیوله گن ده ملی ده سڑی توب خوزدہ کئی سخت اقل پیدا کئی تی قوم کی با انسانیت کلا پیدا کئی تب کلا سڑی کی گی نو حج لچیزی سیبا رک رک رو پتیان لک پتیان آغا پا سرکاری وفدونو کی بلدا فتوہ دیم خلق ور کی کنا چی دا حکومت تا دا اجازت شتا چی پا سرکاری خرچ باندے سوک حج تا ہولی گی یا دا غا حج کی گی دا حکومت خزانہ و بیت المال چی دے اگا دا طول ملک دا مسلمانانو شریک دے یو تیری پیسہ حق خوب پاکی زمامی استابمی دبلبمی دبلبمی چی تا اجازت نہیں کرے پا پردو پیسو حج کی گی نو دا دی حجون ادا سی دی لکه یو سڑی پا دیران منز کن دیران خوبا پیجا نہیں کن اور سن پیجا نہیں کن تاسو چی سوٹی ویستی وغا دیران جوڑ شوی پا دیران منز کن نو ملا لراغ ملا سے پا دیران منز کی گی آگا ویلنا ویلنا کی گی ویلنا ویلنا ما خوچ کولو نو کی دو
هغه دا خیال کړو چې دا مونږ جوړې دي ټیټ پاس کېدو ته وایي ویل ما خو چې مونږ کولو نو کېدو دا د دې حجونه داسې شی دا خلک چې کعبې ته ورشي کعبه به ورته څه وایي دا نن چې په کابل کې تر اوسه پورې نه جوړېږي دا هم کعبې ته تلي وو که نه وتلي دومره خو به خبر وایي که نه کعبې ته تلي وو که نه په پا پاکستان کې خبرې وکړې اسلام آباد کې او د اسلام آباد نه بیا کعبې ته لاړه او د هغه کعبې نه توافونه وکړه او زمونږ وزیر اعظم صاحب ورسره او وی ښودل چې دا ټول جوړ شو نو د کعبې اثر هم پرې ونه شو اوسه پورې پکې لانچرې خلاصېږي نو د دوی متعلق نه نیم سوه کاله مخکې مولانا روم ویلي دي چې بطواف کعبه رفتم ز حرم صدا برآمد بطواف کعبه رفتم ز حرم صدا برآمد چی بیرون خانه کردی که درون خانه آئی بزمین چو سجده کردم ز زمین دا برآمد بزمین چو سجده کردم ز زمین دا برآمد که مرا خراب کردی تو بسجده ریائی که مرا خراب کردی کعبه تلاڑما کعبه را تاوی چه بار دی سد دنیا پلی تکڑا چه زما پلی تولو لدن نرانی دا د کعبې پلیتولو والا روان د خدای په کور کې معاهده وکړې او تر ننه پی جوړېږي دا جنگ د څه شي دی څه د یو بل پلاران یې نه دي وژلي او جنگ د دغې دی چې په دغه زه کېنم او بل وایي چې زه فکر اوس به جنگ ختم شي که زه وایم چې زه نه ته بس یو منټ زنت معامله ټوله بله ده باجوړ ته روان وم د منډې په سیند کې موټر ونښه اوبو کې دادا اوبه دننه راننوت هلته هلکان وړان وړ یو بوډا زه پکې پېژندم هغه بوډا هغه هلکانو ته وایي چې هلکه لږ ټیله ورکوي دې موټر ته بجلیګر مولانا پکې ناست نو هغه هلکان ورته وایي چې بجلیګر مولا دې کور ته بوځه پیسې دې راکړي خدای راستی کې والا ورکړي ټیله مال پیسې والی بېخ موزه خو څه مو بوړي چې پنځوس روپۍ مې ورکړي نو موټر له ټیله ورکړه خبره د پیسو وه بجلیګر مولا ډوبېدو هم نه یې راایستو خو چې پنځوسو لوټ یې ولیدو دیکه یې ورکړه خبره د پیسو ده خبره د کرسۍ ده خبره د اقتدار ده او زمونږ صدر او وزیر اعظم په څه پلار یو بل له مړ کړي دي چې په جنګ دي څه مرګونه یې شوي منځ کې ولې په جنګ دي د دې ولې پوښتنه څوک وکړي اوس دا قوم ده دا قوم نه دی دا خو مریونه دي مریونه دا غلامان دي لکه ولې تاسو په جنګ یې څه چل دی ملک هم د خدای په قهر اخته کړی دی عزیزانو دا قوم انعمت علیهم په دې پاکستان کې داسې سړی ګوري چې مونږ دا دعا وکړو چې خدای ما د ده په لار روان کړي تاسو خو کوئ مونږ خو د خدای پېنه روان ما خو د خدای پاک د دې خلکو د لارې نه اوسه کومې ادیره کې چې دوی خخي که زه ورالمه جهنم مې ځای خو ځان له ځای نه شم خوښولی چې کوم ځای خخ
ما دا دری لی دلی تا کم کی مونگا خر دا دیا دیرو حال ما تا ویلے شوی دی چه مولانا صاحب دا مڑی اونو گو رے دا ٹول پا قبرونو کی ناس تی او غوخی تی غسی گی لگیا دی عزیزانو عرض داو چه دا خلق انعمت علیه دی مالا کلا کلا سکراشی ہوئی چرتا طریقہ کوم ہو یا پیر راتا ہو خواہ محرورا مونگتا ہو پیران چرتا نخ کر کتا ستخ کر ماتے مخواہی چی ورش نی زمانے تا گورا و پیرانو تا گورا پیران چا مونگ لیدنی والا آر انیکان چی مونگ لیدنی والا آر اس ٹول زمونگ ہو دے گن کا پان پاتی دی منگ گن کا پان ہی بزرگی مزرگی نشتا شرطیان در توائن یا زمادہ تقریبنا ٹیپ کی گی اوم چھ سو کی واوری نوی ویل چھ دے دے پیرانو خلاف تے پاغد خزا پدری کانی طلاقی چی مات پسی را نغی او دید چا موریدی او زیور پسی بو نتلم ما دیور پسی بوزی چی یو سکند که در تداغی پیری و بزرگی می معلوم نکلنو دا گیره بدر تکلک یو سکند یو لی بوتلم را سر پا جنگ شوه تازه ماس بزرگ نمانی مرازه چیز یو شل میله لره چه ورپسی لارو مالی سخبوه نکن وینا چه ورلو ورنونه و تو خیلوت که ور سرکی ناست ما ارتل حضرت داست چل ده چه بس یو ٹکی تر تر را غلی ما بیگا میں چا شیع خوڑے لے دے و خیٹا کی رات درد کرے دے دا شیع و خواہ چی دا بیگا ما چا شیع خوڑے لے ما تیوی چی خکور کی با دے روٹائی موٹائی خوڑے لی نو ما روٹائی خو میں خوڑے لی خواہ شیع چوا ترکاری او بیگا ما دو روٹائی خوڑے لی نوا یار دا خزنه پوی که مل دا مورید خودی وی چه دیده اوم اسمانونو حالم وی او لانده دا تحت سرا حالم وی او دا غمه تو زما دی دم را خیطه که معلومو لنشی چه تیپر دی گازری دی مولای دی پیشتره دی کچالان دی الوگان دی ما چه خوڑی لی بیگا زما دی خیطه که چه دی بس تیرووت اصدی تمیول سنگا چل دی ویرا بس دی وقت کی با توجہ کی نو دا زمون حال دا که خیالم کرے دی چرچیانم زان لیو پیر ساتھ لی نو دا آغا پا دیڈو رو چرسون سکلو سترگی سریشی بی نو یو بلتوی چی دیکھنا اکھیاں لالس سچا سید سترگی سریجی سچا سید دا سچا سیدان سترگی پر چرس سری سیدان دا چا اولاد دے دا جناب محمد و رسول اللہ تک شو او دا محمد و رسول اللہ سترگی خسرے نوی دا آغا خسترگی تورے وی او دا سی تورے وی چی کلا کلا بے رانجو آچوان نو صحابو باورتوے چی ارے جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی ارے جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی یکے چشمے سیا داری دیگر سرما درو کر دی
اے محبوبہ بلا د پاسه دے بلا بلا جوڑا یو دے اس سترگی توری دی یو دے لپ کے رانجم واج ناو سترگی توری سترین نوی خیال امراج دا قوم سب پاغا قہا رکھتا ہے سڑے براشی ملنگ پکو سکے دوست پنی چمٹا بور سرائی پرنگ بور او لال شاباز قلندر دی ملش آخذ دانا نوچ حالا دا لال شاباز قلندر ملنگ را گلے نو بچار سی وروی استن آسان کار دی وکی مندرائی واچا واو چمٹا پیدا کاو دا سی سندیان و گنجا ٹوپائی پا سر کاو اگد اگد سر پرے دا او سیب دا سی خبری کاو تو گورا چا سمرا در پسی روانی گی پا دے بازار کی دا قوم سب دا سی پا دے قبرونو ادیرو کی زیارتونو کی تاسو تماشی ہو گئی دا قوم سم پتی زیارتونو کی قوالی کی گی دبڑا یا باجی دبلے غگی دا قوم ورتناس پیا پاگئی کی آگا ہیڈ دا زیارت چکم نوسے وی یا ہیڈ وی کن قوالی چکی گی نو خلق ورشی شکرانہ دا سی پیسے وروڑی نو آگا تا پسجد دا نو بیا دم لار شید آغا تا بیا آغا دم سجده وردو که پیسی تیرا والی دی پیر دا تماشی ما پستر گو کری دی اس ان در تا خیل شم اس مار کار پستر گو لی دلی دی دا واوری دیندوان و مندر می پستر گو لی دلی دی حال در تا اس ویا د سیکانو گوردوارا میں پستر گولی دلے دا د عیسایانو گرجا میں پستر گولی دلے دا د یہود و معبد میں پستر گولی دلے دے د پیرانو دبلے ماری میں پستر گولی دلے پکے ناس تے ناس ستا پدے پہ خور کیوں سم کی دوپڑے باجے غگی گی او آغا جارے کے قربانی کی ناس تھی بازے باندے پکے حال راش پاس حالے کوئی چھالے کا پہ حال راش دا زمان بجلگر کے زوم زمان جماعت تا مخامخ یو نیو سے دو تا سٹول دا سی نئی اگر با پمیاش کی اوزل قوالی کولا او دا خلق بیرا جمع کلا او طول شپا با دا کسی لگی دل یو با پاسی دو خلق بناس پدر آغلو حال پدر آلو حال پدر آلو ورد پیت شو مرگرو تمیوی چه چنگا چل گوی منگم ورزو ماتے مالانا سے پیسکے مال ورزم پریدم اینا دس چل میں اوکو چی دی گوتی پوری میں ستنو تڑلا ستن تو زمان مخی لک پزان حال را والا کم چی دا تا تا دا حال خیال حال پا ابو بکر نو را غلے چی سر و مال پا پیغمبر قربان کرے پا ابو حریرہ نو را غلے چی لس لس رضی بنا حرو او پیغمبر توائی او گیا لکا غگ ولی نکے ویل سترگی میں ستا پا دیدار مڑی دی و سینہ میں ستا پا خبر و مڑا دا ذر اٹھائی سکو دا حال پا غی نرات لگا پا دی کسا ڈبو باندے حالو نرات پا دی گوتی پوری مستنو تڑل زم لارم لوئی مجلس تا دا زمون جماعت کے سمرا خلق ناس تی دمرا خلق ناس تا او ظالمی دوبڑے او باجے پرتی دیو سیبا ستارم پروتے ہو اگا پیر سیب چی دے دا سی ناس کو سادر پزانا چھوڑے دا سی دبلے غجی گیو
دا اشعار شروع کچے خواجہ تیری گلی میں دا سس اشعار شروع صابر تیری گلی میں خواجہ تیری گلی میں چھے دا اشعار شروع کسے بد یو دوال کان پاسن حق چھے حق ایک کنا زم پی ور پاسی دا مام آوی چھے حق او پدی علک میں ور منڈکڑو پا گوتا میں دا سی پدی پتون باندی پا غستن پا کی ورنن استدل چھے دا سی میں اوالو زان خو میں بیو شکڑے دے چھے بیو شکڑے میں دے سی بدکی چستن ننو تا غلی لاروالتا دیوال سرکی ناس پا بل باندی میں ور منڈکڑو مل حق امیم دا سی اوالو آم لارو غلی دیوال سرکی ناس چه ترسو پا ما حالو پا دوی حال را نگه تا پوشوی باز گوتا می بیاد آسی کڑی وما چه استنو سو کنگوری دا خوارمیان دی امی نوی باز زمرا لما پیر سیب لاس ماس می سب کو بس تیروت مورا دم سهر را پسی ادوارا لکان را لی ما توی چه یردہ بیگا تاسو مونکی دستنو بر مال پتاسو خوحال را غلی بی خموزنو پستن چنگا پوش فی الحال دا خلق موجود دیدی ما تووی کن حالونا مالونا نشتا ماما حال چه پچا راشی اغیط مقام دے استغراق ہوئی